محترمو کتونکو دارالفتاء والقضاء پېښور آنلاین فتوا سیسټم نه ستاسو خدمت کې مونږ په براہ راست پروګرام کې حاضر یو د معمول مطابق زمونږ لایف پروګرام د دارالفتاء والقضاء پېښور د اتوار په ورځ هره ورځ دا نشر کیږي. د دې پروګرام مقصد چې څومره زمونږ مسلمانان وروڼه خویندې دي چې چاته څه شرعي مسلې راپېښې وي خپله زندګي د شریعت مطابق د قرآن او د حدیث مطابق د تېرولو دپاره مونږ دا پروګرام د دارالفتاء والقضاء پېښور نه په دې نیت باندې نشر کوو چې څومره مسلمانانو ته څه مسله راپېښه وي چې هغوی د خپلې مسلې تپوس وکړي د قرآن او حدیث په رڼا کې هغوی ته جواب میلو شي او خپله زندګي د شریعت مطابق تېره کړي. په دې وجه باندې الحمدلله څه 2.5 زموږ پروګرامونه واورېدل. د الله د رضا دپاره زموږ دا پروګرام هغه د دارالفتاء والقضاء پېښور نه نشر کیږي. څومره زموږ اورېدونکي ناظرین دي کتونکي دي ستاسو ټولو خدمت کې موږ دا گزارش کوو چې دا پروګرام زیات نه زیات ملګرو سره شیر هم کوي او دا چې کوم دی خپلو ملګرو ته ولېږئ. څومره خلک مسلې زده کوي الله رب العزت تاسو له انشاءالله صدقه جاریې په طور باندې تاسو له به الله پاک اجر درکوي. د زموږ د ننني پروګرام د هغې مهمان خصوصي زموږ د دارالفتاء نگران و رئیس استاد العلماء استاد المفتین شیخ القرآن والحدیث حضرت مولانا مفتی غلام فرید حقانی صاحب دامت برکات ملالیه الحمدلله هغوی موږ سره تشریف فرما دي. هغوی به موږ ته د ټولو سوالاتو جوابات هغه ذکر کوي. موږ سره ملګري څه سوالات موږ سره مخکې نه الریډي راغلي وي چا د خط په ذریعه پوښتنه کړې وي چا چې کوم دی کمنټس یا وټساپ په ذریعه سوالونه رالیږلي وي د هغې جوابونه هم موږ ورکوو. خو کوم سوالونه چې د لایف ټلیفون په ذریعه باندې براہ راست زموږ د ټلیفون نمبر تاسو ته په نظر راځي 091 52 30 664 091 5230 دا زموږ د پی ډي سی ایل نمبر دی چې څوک په دې باندې پوښتنه وکړي نو هغوی ته مونږ فوراً په دې ننني پروګرام کې هغوی ته به د هغې سوال جواب میلاویږي. بعضې ملګري د کمنټس په ذریعه کوي نو که کمنټس په ذریعه باندې کوم سوالات مونږ نه پاتې شي بعضې ټایم لایف پروګرام دی مسله راشي هغه ملګرو نه مونږ پیشکي معذرت غواړو. دې سره سره زموږ د یوټیوب چینل هم دی مفتی غلام فرید حقانی په نوم باندې آفیشل نو اوس لایف دی تاسو ملګري هغه لینک به درته مونږ په دې فیسبوک کې شیر هم کړو تاسو ملګري هغه چینل سبسکرایب هم کوئ. بعضې مسایل داسې دي چې هغه ډېر اهم مسایل وي مفتي صاحب هغې باندې الحمدلله تفصیلي خبره کړې وي نو بار بار د هغې تفصیل ذکر کېږي نه نو موږ د مخکیني پروګرامونو نه چې کوم مسایل حضرت مفتي صاحب د هغې جوابونه ارشاد فرمایلی وي نو هغه موږ پروګرام کټ کړی دی او هغه سوالات د یوټیوب په چینل کې پراته دي نو تاسو بعضې مسلې وي تفصیلي جواب اورېدل غواړئ نو تاسو بیا زموږ یوټیوب چینل وګورئ انشاءالله تاسو ته به هغه مسالې هلته کې ملو شي. مفتی صاحب د پروګرام باقاعده آغاز کوو چونکې شعبان المعظم نن 28 شعبان دی ورځ دوه بعد به انشاءالله رمضان المبارک شروع شي. د ټولو نه اول زموږ یو ملګري عبدالله پوښتنه کړې ده چې جی مختلفو ملکونو کې رویت کیږي او بعضې ملکونو کې یو ورځ باندې روژه شروع شي په بعضې ملکونو باندې بله ورځ نو هغوی وایي چې د دې رویت حکم او دا روژه په مختلفو ورځو باندې شروع کېدل او بیا شب قدر جدا وي د دې موږ ته تفصیلي جواب راکړي. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اول دا مسله چې د روژې میاشت کې به مونږ د چا په اعلان باندې روژه نیسو نو جواب دا دی چې تا سره چې کوم د ستا علاقې کم قاضي دی چې هغه یا حکومت مقرر کړی دی یا عوامو مقرر کړی قاضي دې ته ویلی شي هر یو د مسجد امام ته هر یو د مدرسې محتویم ته قاضي نشي ویلی یا به خلقو په هغې اعتماد کړی ټول خلق نو چې اکثر خلق په اعتماد وکړي هغه قاضي دی یا حکومت طرف نه مقرر شوی نو عوامو چې په پاکستان کې چې په عوام په کومو خلکو اعتماد کوي قاضي مقرری دی نه دغه مقامي کمیټۍ مراد دی. مقامي کمیټۍ کمې دي چې دغه مسجد قسیم علي خان کې مفتی شهاب الدین صاحب دی په دې باندې د خلکو اعتماد کړی دی قاضي مقرر کړی دی او دارنګې په هره علاقې کې مقامي کمیټې وي چې هغې کې کم مشر وي یا حکومت طرف نه مقرر شوی یا د عوامو یا د دواړو طرف نه مقرر شوی نو چې دا اعلان وکړي په دې به روژه نیسي او په دې به اختر کوي او کومه مسله چې دا ده چې اختلاف د مطلعو معتبر نه دی دا مسله د قاضي دپاره ده قاضي اختلاف د مطلعو ته اعتبار نه ورکوي اعلان کوي نو بیا خلکو چې قاضي مقرر کړی بیا هغې سره هغه کولی شي په اتفاق باندې روژه کولی شي بل ملک سره خو لیکن چې قاضي اعلان وکړي چې کوم طرف کوم ځای کې حکومت قاضي مقرر کړی د هغې اطاعت هم واجب دی په دې خبره ځان پوهوه. اختلاف د مطلعو
ته اعتبار نشته، نو دا د هر کس کار نه دی چې هر یو امام یا هر یو کس د خپل مسجد نه اعلان کوي چې اختلاف د مطالعو ته اعتبار نشته، د سعودي سره زه اوس اعلان کوم. دا اعلان نشي کولی، دا د قاضي اختیار دی. دا مسله قاضي ته متوجه کی. یو خبره. او دویمه خبره دا چې که چا د قاضي د اعلان نه علاوه د مقامي کمیټۍ چې کوم مشران دي یا د سرکاري کمیټۍ خپل ملک نه علاوه د بل قاضي په اعلان باندې روژه وساتله، روژه یې نه کیږي او نه یې اختر کیږي. ښه د خپل ملک خپل قاضي وي نو خپل نظم یي، د خپل نظم او د قاضي اطاعت دا د قرآن پاک حکم مطابق واجب دی. خپل نظم نه بهر نه وځي. دا مسله خو د اختلاف د مطالعو شوه یا چې کومه وه تاسو د دې مطلق او دا خبره خو شو. بل د شب قدر دی چېرې مختلفو ځایونو بله دا خبره چې وایي چې افغانستان کې روژه په یوه ورځ باندې او په مثلا امریکې کې په بله ورځ باندې، سعودي کې په بله، پاکستان کې په بله باندې، او شب قدر خو یوه شپه وي چې په هغې کې جبرائیل امین نزول کوي او د الله پاک رحمتونه نازلیږي، او څوک چې په عبادت باندې مصروف وي نو فرشتې حضرت القدس نه ملأ اعلی چې کومې بره فرشتې وي هغه راکوزېږي. اسمان دنیا کې چې کومې فرشتې دي که نه، دا د الله نه اجازت وغواړي نو جبرائیل امین په سرپرستۍ کې دا راکوزېږي. دغه فرشتې د هغه خلکو سره لاسونه میلاوي، په هغې ته دعا کوي چې څوک په عبادت کې مصروف وي. نو شب قدر خو یوه شپه ده چې رمضان په بیلو بیلو باندې اعلان کیږي، نو شب قدر بیا 3 شپې وي یا 2 شپې وي، کېدلی شي. جواب دا دی چې ها کېدلی شي. دې نه بغیر لابودي ده. اوس چې ته دلته پاکستان کې کومه شپه باندې شب قدر وي، لیلة القدر وي، نو هغه شپه په هغه وخت په امریکې کې یا په دنیا کې په نورو ځایونو کې ورځ وي د شپه د سره وینه، نو لا محاله ته به وایې چې امریکې والا چې کومه را روانه شپه ده دا دپاره به الله پاک شب قدر وي. یعنی دغه ماحول دغه د برکتونو نزول چې کوم دا چې پاکستان کې په کومه شپه باندې وشي، په بله شپه او په بل ملک کې کېږي، نو چې شب قدر یو ملک دپاره یو شپه کېدلی شي، بل همداسې نشي کېدلی چې یو ملک دپاره 2 شپې شب قدر وي. دا خبره احتمال نه دی، محال نه ده چې پاکستان کې شب قدر مثلا په 27 شپه باندې هم وي او په 28 باندې وي، داسې نشي کېدلی. یو ملک دپاره شب قدر یو دی او بل ملک دپاره شب قدر یو دی، خو مختلف تاریخ باندې کېدلی شي. په دې خبره باندې ځان خلاص کا، سر خلاص کا. کما مثال د امریکې یا د نورو ملکونو درکو چې د پاکستان سره مطالعو ته دومره یعنی اعتبار دی، دومره لري دي، اختلاف دی په مطالعو چې پاکستان کې شپه وي هلته ورځ، یا هلته ورځ وي دلته شپه وي. نو لا محاله به دا منې چې د هر یو ملک بیل بیل شب قدر کېدلی شي. جواب ملاو شو. جی جی ښه جي. بل یو ملګري پوښتنه کړې ده جي، نن سبا د موبایلو دور دی، سوشل میډیا، نو د رمضان المبارک حوالې سره پوسټونه چلیږي چې چا د رمضان مبارکباد ورکړو، هغه باندې د جهنم هور آرام دی. نو زموږ عوام چونکې هغه خو د دې څیزونو نه داسې خبر نه دي، هغوی دړادړ دا څیزونه شیر کوي. نو د رمضان مبارکباد ورکول د دې څه شرعي حکم شته دی، او دا چې کوم حدیث دي ذکر کوي چې هغه باندې د جهنم اور آرام دی، د دې څه حکم دی؟ دا حدیث د خلکو ځان نه جوړ کړی منګړت دی چې څوک د رمضان اولو مبارکي چاله ورکړي نو هغه به د جنت واجب شي. دا ځان نه خلکو جوړ کړی. د رمضان دپاره شرعي داسې حکم نشته چې څوک رمضان میاشت وویني او خلکو ته مبارکباد ورکوي، بیا په دې باندې ثواب ورته ملیږي. رمضان مبارکه میاشت ته یقینا خلکو ته پکې دعا کول پکار دي، خو دا منګړت حدیث یو بل ته شیر کولو دا ګناه ده. یو حدیث تا ته چې پته ولګي دا حدیث نه دی، ځان خلکو جوړ کړی دی. سړی خو ګناهګار دی چې نبي علیه السلام باندې دروغ تړي، نو هغه دپاره وعید دا دی چې په نبي علیه السلام دروغ وتړل، نبي علیه السلام فرمایي فلیقعد مقعده فیتبوأ مقعده من النار، نو دی د جهنم کې ځان ته کور پیدا کړو. چې ته شیر کوې نو ته هم د هغې وعید لاندې راځې. نو چې منګړ ته حدیث وي یا چې تا په زړه چېرته کلیک وکړي او تا ته پته ولګي چې شوبه دې په زړه کې راغله چې دا حدیث دی او که نه دی، نه به شیر کوې. عوامو دپاره حکم څه دی چې کله په فیسبوک باندې یو حدیث وویني
او دته یا 100% یقین وي چې دا حدیث دی نو شیر کولی شي ثواب دی پکې او چې دته پکې شوبه وي چې دا حدیث کې به وي او کنه وي نو دا به نه شیر کوي شیر کول په د باندې نشته که شیر یې کو او حدیث نه وي نو دی په دې ګناه کې مبتلا دی نو دا د عوامو دپاره حکم علما کرام خو په دې پوهېږي هغه خو فورا ډیلیټ کوي محمد حنیف جزاک الله عبدالله عبدالوهاب صاحب الله پاک کی عزتمن کی وعلیکم السلام سید خان صاحب وعلیکم السلام سیف الرحمن جزاکم اللہ وعلیکم السلام عباس احمد جو شخص روزے نہیں رکھ سکتا وہ مہینے کے کتنے روزے دے گا وہ مہینے کے کتنے روزے دے گا روپے دے گا اچھا جو شخص روزے نہیں رکھ سکتا ہے یعنی وہ دائمی بیمار ہے ایسا مرض ہے کہ یعنی صحت یاب ہونے کا بالکل امید نہیں ہے پرماننٹ دائمی مریض ایسا مرض کہ وہ یعنی موت تک ساتھ رہے ابد الاباد بالکل امید نہ ہو تو ان پہ ان کے لیے فدیہ ہے کہ وہ فدیہ دے اپنے زندگی میں فدیہ ایک روزے کا ایک فطرانہ ہے فطرانے کا جو مقدار ہے دارالفتاء والقضاء پیج سے آج آپ کے لیے وہ مقدار شیئر ہوگا انشاءاللہ دا بتا تشیر شي د فطرانه څومره مقدار د یوې روزې یوه فدیه یوه سرسیه ده سرسیه فطرانه د هر روزې بیلې د هر کال بیلې فطرانې سرسیې وي د غنمو مقدار مطابقه چې غنمو یا د وړو څومره قیمت وي هغې مطابقه یا د کجورو څومره قیمت وي په هغې ښار کې په هغې سیټي کې په هغې علاقه کې چې د غنمو څومره قیمت وي هغې مطابقه د سرسیه بدلیږي را بدلیږي نو سخت کال فی الحال نن سبا وخت کې وړو مطابقه چې کومه سرسیه ده هغه به تاسو ته د هغې شیډول چې کوم دی هغه به دارالفتاء نه نن شیر شي تاسو به نن شیر نو انشاءالله هغه به تاسو ته راشي تقریبا سخت کال 300 روپۍ کېږي په 300 روپۍ به انشاءالله ستاسو فطرانه چې کومه ده انشاءالله صحیح کېږي چا څوک چې وس لري د فطرانې هغه به 300 روپۍ د یو کس ورکوي جی د سره بهر ملک کې او جی دا بل پوښتنه چې بهر ملک کې کوم مسافر اوسېږي ای به فطرانه د هغه ملک حوالې سره ادا کوي که د پاکستان د مقدار مطابق به څوک چې بهر ملک کې اوسېږي او هغه سره خپل واړه ماشومان هم پاتې کېږي نابالغه ماشومان مثلا یو سړی دی چې هغه قطر کې یا په یورپ کې یا په سعودي کې پاتې کېږي ماشومان ورسره پاتې کېږي نو دی به خپله سرسیه چې دی په اختر کې پاکستان ته رزیم نه راغلی نه وي نو دی فطرانه عید نه مخکې ورکوي یا عید کوي په بار ملک کې نو دی به د خپل فطرانه هغه بهر ملک چې څومره اعلان شوی دی هغې مطابقه به خپله فطرانه هم ورکوي او که دی وایي چې زه د خپلو ماشومانو نابالغو ورکوم نو هغه نابالغو ماشومانو فطرانه به د بهر ملک په مقدار باندې ورکوي بیا به غاړه خلاصېږي که بهر ملک یو سړی پاتې کېږي خو په رمضان کې او په اختر کې کلي ته راشي خپل پاکستان ته نو پاکستان والا کم حکم دی هغه به دته متوجه شي د پاکستان په حساب سره بیا ورکوي چې پاتې کېږي په پاکستان کې نه بل ملک کې نو بل ملک چې څومره فطرانې اعلان وشي هغې مطابقه به فطرانه ورکوي چې عام مسافر وي په هغې باندې فطرانه نشته دا خو دا مقیمین کم چې وطن اقامت یې اختیار کړی دی کم خلک مزدورۍ ته تللي دي جی کم خلک چې مزدورۍ ته تللي یو مسافر دی چې هغه مثلا عمرې دپاره یا بل څه شي دپاره لاړ شي په هغې باندې خو فطرانه سره شته نه ده جی داود شاہ السلام علیکم مفتی صاحب جناب زکوٰۃ جس کو دینی ہے اس کو بتانا لازمی کہ یہ زکوٰۃ ہے نہ داود شاہ سے اگر آپ کسی کو زکوٰۃ کی نیت سے پیسے دے تو آپ کی نیت کا اعتبار ہے کسی کو یہ بتانا کہ یہ زکوٰۃ کی رقم ہے یہ قبول کیجئے یہ بتانا لازمی نہیں ہے ضروری نہیں ہے بس آپ نے دل میں نیت کی کسی کو پیسے دیے خاموشی سے انہوں نے قبول کیے تو یہ زکوٰۃ دینے کے لیے نکالنے کے لیے کافی ہے کوئی مسئلہ بندے
زکات ته پرا ستا نیت ته اعتبار دی ته په نیت په زړه کې راولې چې دا د زکات پیسې دي څوک زکات اخلي هغه ته نه قبولي کی هغه ته ویل ضروری نه دي چې دا پیسې د زکات دي هغه کس له زکات ورکړي چې بغه باندې زکات کیږي نو زکات وینا ورته ضرورت نشته وینا خلک د زکات ولا د لپاره کوي چې هغه سړی ورته معلوم نه دی چې د باندې زکات کیږي او کنه نو هغه وایي د زکات پیسې دي کم مخکې کس ته اخیستون کې چې هغه باندې زکات نه کیږي نو بیا هغه وایي د زکات پیسې دي نو مال یې مه راکوه ځکه زکات په ما باندې نه کیږي نور زکات ویل وینا کول دا ضروری نه ده داود شاه صاحب فدیه کې هم ویل ضرورت نشته په صدقو کې چاته دا ویل ضرورت نشته چې دا زما د فلان کې صدقه ده البته مدرسو کې چې کو ورکای محتویم صاحب ته نو بیا به خامخا وایي چې دا د زکات پیسې دي یا د فدیه پیسې دي چې هغه په هغې مت کې هغه کړي که نه خرچ کړي صرف دا یو ملګري ټلیفون کړی حفیظ الله د بنونه دې دوه پوښتنې کړي دي اولنۍ پوښتنه دوی دا ده چې روژه کې د ویترو نه بعد چونکې جمع باندې موږ ویتر کوو دې وی د دې نه بعد تهجد کولو څه حکم دی بعضې علماونه موږ یو مسله اورېدې وه چې هغې وي چې کله ویتر وشي روژه کې نو هغې نه بعد تهجد نه کېږي بهتر دا دي که نه که رمضان وي که غیر رمضان وي چې ستا اخري لمونځ د شپې کم راشي او وتر راشي نو تاله پکار دا دي چې ته نفل کوې د وترو نه مخکې کوې نفل کوې یا سنت کوې ټیک دی بهتره خبره دا ده چې د شپې اخري لمونځ تاسو څه شي وتر شي او که نه که تا دا نه وکړ بلکې اخري لمونځ 2 رکعته نفل وکړو جایز دي جواز لري دویمه پوښتنه دا کړي چې زما مور د شوګر مریضه ده نو روژه کې هغې لپاره د انسولین لګولو څه رقم دی انسولین باندې روژه نه ماتېږي څوک چې شوګر بیمار دی په روژه کې انسولین لګوي نو په انسولین لګولو سره خو روژه نه ماتېږي په انجکشن لګولو سره روژه نه ماتېږي او بعضې خلک د شوګر بیماران دي نو هغه وایي زه د شوګر بیمار یم ماته ډاکټر ویلي چې روژه مه نیسه نو دا ډاکټر ورته غلط ویلي خپل آخرت یې خراب کړی د بیمار آخرت یې بیمار والا خو هم خراب شوی بیمار ته پکار نه دی چې د ډاکټر په وینا باندې روژه پرېږدوي ځکه چې د شوګر مرض چې کم دی داسې 4 کاله مونږ د حکمت سبق ویلی طب سبق ویلی د شوګر مریض دپاره روژه داسې دی چې اکثیر دی روژه د دپاره علاج دی چې دی کله روژه ساتي نو د شوګر به الله په فضل سره صحیح وي دا چې کله روژه دې نه وي نو بې ځایه ځایه خوراکونه کوي په دې سره شوګر لیول چې کم دی خرابېږي نو روژې سره د شوګر مریضان ښه وي ښه کېږي ورسره نو چا چې تاسو ته دا ویلي چې شوګر مریض به روژه نه نیسي نو دا یې درته دروغ ویلی دي آخرت یې خراب کړی دا فتوا غلطه ده انسولین ویلی شي البته د شوګر یا د غیر شوګر د بل مریض وي روژه یې ونیوله او په روژې په حالات کې د حالات غیر شول خراب شول نو بیا روژه ماتولی شي په ده باندې 15 روژې بیا نه ووري بیا ده باندې یوه روژه ده چې عذر په بنا باندې چا روژه ماته کړه په هغه باندې یوه روژه ده 15 روژې پرې نه ووري 15 روژې په هغه کس باندې اوړي چې څوک روژه قصدن ماته کړي قصدن عمدن یې ماته او عذر بیمار نه وي قصدن او عمدن یې ماته کړي یا مباشرت وکړي کورول سره نو ده باندې 15 روژې اوړي او یوه ورځ باندې یوه قضا اوړي امید دی چې دا مسله به حل شوي سلام کړی دی عبدالرحمن حسن وعلیکم السلام د قطر نه جزاک الله عبدالرحمن حسن صاحب ډېر عزتمن شي زید الله وایي چې سوا روژه شته که نه مفتي صاحب تاسو د وزیرستان شهادت ولې نه اخلي ما درته ووایې که وزیرستان کې ستاسو قضي حکومت مقرر کړی وي او یا د علاقې ټولو خلکو په اعتماد کړي وي ځنه خو قاضیان داسې لکه زمونږ په د علاقو کې چې د ځنه راپاسېدلي دي مفتیان صاحبان چې څوک ورپسې نه ځي 10-15 کسان پسې روان دي نو دی په کلي کې انتشار راولي نو دی اعلان وکړي د دی اعلان ته اعتبار نشته نو وزیرستان کې که حکومت کم قضي مقرر کړی دی حکومت اتباع د حکومت د کم قضي اتباع چې کومه ده دا تاسو باندې لازمه ده صحیح بل یو ملګري ټلیفون کړی دي جمشید الله هنګونه دوی وایي چې بعضې خلک سبا روژه ساتي هغه کې شته دلته مولانا صاحب د وزیرستان هغه اشاره راکړه چې په وزیرستان کې قاضي نه وي ده ته پته نشته قاضي وي هر ډي سي چې کم وي که نه ډي سي په هر ضلع کې کمیټي جوړه کړي په هر ضلع کې ډي سي په نگرانی کې هغه وي قاضي وي بنو کې وزیرستان کې کرک کې
شته ده وي خو تاسو ته پته نشته هغې کسان یې مقرر کړي چې ډسټرک خطیب ورته ویلی شي زید الله فرمایي چې سبا دا ملګري پوښتنه کړې ده عبد الله همبونه که نه دي وایي چې بعضې خلک وایي چې موږ بېګاله پېشمني کوو سبا به روژه نیسو نیم خلک نیسي او نیم نیسي نو دوی وایي چې موږ تشویش کیږو دا سبانۍ روژه چې روژه خو داسې کار دی چې هغه خو مخام نه پته ولګي که نه چې اعلان وشو روژه به وي او که نه د پېشمني نه مخکې سړي ته پته لګي که نه او که نه څوک یې په دې بنا باندې نیسي چې روژې اعلان خو نه دی شوی خو که شاید روژه شوه نو زما به روژه وي نو داسې نه کېږي چې څوک یې شک په بنا باندې نیسي چې سعودیا باندې نشي نیولی ما درته نه سعودیا نه د افغانستان نه د بل ملک په اعلان باندې نشي نیولی د خپل ملک د خپلې علاقې قاضي د دې اتباع پته باندې واجبه ده د قرآن پاک نه به انحراف نه کوي ځان نه به خارجي نه جوړای تکفیری ځنه خارجیان او تکفیریان دي دا په دې رمضان کې په د اخترونو کې د مسلمانانو د اجماع نه خلاف روان دي څوک وایي چې مونږ د امارت اسلامي سره روژه نیسو اختر کوو او څوک وایي سعودي سره کوو دا دواړه په غلطه باندې دي ځکه دا فقه نه ناشنا دي فقه نه ده ویلي قرآن او حدیث یې نه دي ویلي دا د من شذ فی النار د دې مصداق ګرځي نو دې خلکو ته ما بار بار ویلي چې تاسو ما سره کښېنئ د افهام و تفهیم په ماحول کې ما سره کښېنئ چې تاسو دماغ خلاص شي په فقه باندې په مسایلو باندې تاسو صرف دا اورېدلي چې اختلاف د مطالعو ته اعتبار نشته بس دغه ګردان تاسو زده کړی ده چې څوک درته وایي چې ولې د افغانستان سره اعلان کوي انتشار پیدا کوي کلي کې ولې د سعودي سره اعلان کوي انتشار پیدا کوي نو دی وایي چې ستاسو فقه په ظاهر الروایت کې لیکلي دي یعنی ظاهر الروایت د امام صاحب اقوال دي وایي چې په متونو کې راغلي دي چې اختلاف د مطالعو ته اعتبار نشته د الله بنده دا تا دپاره نه دي لیکلي دا قضي دپاره لیکلي چې که قضي په زړه په دې خبره مطمئن شي او مطالعې چې کم دي لرې لرې نه وي که نږدې وي د قضي بس هغه ته اختیار دی تا ته اختیار نشته چې په کلي کې انتشار پیدا کړي نو بعضې خوارج او تکفیریان دي چې هغه په هره میدان کې په هره شعبه کې د علماء کرامو د اجماع نه د علماء کرامو د جماعت نه بهر ځي ځان مشهوروي داسې خوارجو کار به نه کوي په روژه کې د مسلمانو جماعت نه به اخوا دې خوا نه دی بل یو سرکاري خطیب میسیج هم دلته کړی دی او ټلیفون یې وکړو هغې وایي چې زه یو سرکاري اداره کې خطیب یم او دلته زموږ جومات کې چې کوم دی 2003 کسان راجمع شي نو هغه جومات کې متحمل نه دی چې دا ټول پکې ځای شي نو دوی وایي چې آیا د دې خلکو د وجې نه موږ دوه جمعې کولی شو سرکاري چې کوم افسران بالا دي هغې وایي چې تاسو دوه جمعې کوئ دوی وایي چې مفتي صاحب موږ ته لږ وضاحت وکړي چې آیا دوه جمعې د خلکو د کثرت د وجې نه کولی شو د جمعې په ورځ باندې جمعې په ورځ باندې چې په یو مسجد کې کسان نه راځي نو بل مسجد کې جمعې لمونځ کولی شي او کوا مسجدونه نه وي صرف یو مسجد وي نو مسجد سره قضای وي نو په هغه میدان کې دی یو جماعت ټول کوي دوی جمعې ته نه کوي جمعې په ورځ باندې دوی جمعې په یو مسجد کې نه کېږي انتظام کېدلی شي که نه ټول خلک په یو میدان کې راجمع کولی شي مسجد ورته ضروري نه دی یو میدان کې راجمع کولی شي او په دوو مسجدونو کې بیلې بیلې کېدلی شي دوی بیا دا وایي سره که سرکاري افسران مونږ مجبوره کړي دوی چې هم په دې یو جومات کې به تاسو دوه جمعې کوئ چونکې سرکاري ځای دی بعضې ټایم کې هغې وایي چې اړه وي هغه سرکاري افسر ته به ووایي چې دویمه جمع د جمعې والا په مسجد کې نه کېږي په مسله باندې به یې پوه کړي چې هغه په مسله باندې سر خلاص شي نو بیا هغه خلکو لمنځونه نه خرابوي هغه ته ووایي چې چېرته مفتي سره رابطه وکړه چې هغه درته جواب درکړي ښه ورته ښه مفتي زموږ نمبر ورکړه زموږ نمبر موږ سره یې میلاو کړه افسرانو په ژبه باندې مونږ پوهېږو زموږ نمبر به در سره وي ته دا مفتي سره ښه بل مفتي نمبر ورکړه افسر ته ووایه چې دنه یې فتوا راواله بیا مونږ بله جمع کوو که نه ته د خلکو لمنځونه مه خرابوه او ته چې بیا مجبوره نو ته اوله جمع کې ځان شریک کا په اوله جمع کې ستا جمع وشوه که نو بله جمع افسر ته پرېږده دویمه جمع د افسر بیا وکړي چې خپل لمونځ خراب کړي د خلکو ولم خراب دا خبره د خطیب صاحب غلطه ده چې افسران د دینی مسایلو کې د خطیب صاحب خبره نه مني یې خو هغه به ته پوه کړي په مسله جی جی بل یو ملګري پوښتنه کړې ده محمد ریحان محب دوی وایي چې
په روژه کې د ماښام اذان نه بعد څومره وخت بعد د ماښام جمع کول پکار دي؟ ماښام لمونځ څه ټایم روژه کې چونکې اذان وشي نو د اذان نه بعد بیا د ماښام جمع څه ټایم؟ روژې کې بهتر دا دی چې ښه ځان موړ کړي که نه روټۍ وخورئ. روژې کې بهتر دا دی چې ته بیا جمع وکړي. په دې کې بعضې خلک اعتراض دا کوي، غیر مقلدین خو هر ځای کې اعتراض کوي. غیر مقلدین مثال خو داسې دی لکه دا مچ چې ګورئ چې هر ځای کې په ګنده ځای باندې خپې لګوي. مچ دې کتلی دی؟ مچ صاحب چې کوم دی په هر ځای په ګنده سیز باندې خپې لګوي، صفا ځای کې خوند نه ورکوي. دارنګې غیر مقلد چې کوم دی د اعتراض ځای ته چې کوم ځای کې شیطاني مغالطه وي هغلته کې خبره کوي. دا غیر مقلدین وایي چې تاسو خو امام صاحب لیکلی دي چې د ماښام جمع به یعنې نفل به 2 رکعته نه کوئ. بهتر دا دی چې نفل هم نه کوئ، اذان نه فوراً بعد ماښام ودرېږي، دا بهتر دی امام صاحب وایي. او اوس چې روژه شوه د خېټې خبره راغله، اوس دغه د استحسان خبره دغه د اولا او غیر اولا خبره درنه هېره شوه، اوس د خېټې پوجه شروع کړه. جواب دا دی چې غیر مقلد صاحب ته بلاکای خر یې، تا چې امام صاحب دا کول لیدلی دی چې د ماښام لمونځ نفل مه کوه بلکې زر زر جمع وکړه، دا بهتر دی ځکه وخت پکې کم وي. خو د امام صاحب دا کول دی نه دی لیدلی چې کله تا وږې وې او روټۍ تیاره وي، نو بهتر دا دی چې لمونځ وروستو کې او روټۍ مخکې کې. امام صاحب بل کول هم شته، موقع او محل مطابقه د امام صاحب اقوال په هغې به عمل کوي. په روژې کې تا ته د امام صاحب دغه قول متوجه کېږي چې خېټه ښه مړه کړه، چې توجه دې توجه دې چې روټۍ طرف ته نه صحیح. چې کله غیر مقلد صاحب چې کوم دی امام صاحب فقه نه د ځان خبر کی پورا بې دغه اعتراضات په دوی نه کوي. ډېر غیر مقلدینو چې شیخان دوی په نسبت باندې خو شیخان دي، د دوی په نسبت باندې د غیر مقلدینو وهابیانو په نسبت باندې د خپل مولایان صاحبان داسې حیثیت لري که لکه موږ په نسبت باندې امام ابو حنیفه رحمت الله، امام ابو حنیفه رحمت الله علم خو ټولو خلکو منلی، او دی چې په خپل ذهن کې د کم شیخ مني د علم زمونږ د اولې درجې طالب علم برابر نه په فقه کې، په لحاظ د فقه د پوهې او په دین اسلام کې فقه ضروری ده، زده کول د فقه ضروری ده. نبی علیه السلام فرمایلی دي من یرید الله به خیرا یفقهه فی الدین، چاته چې الله پاک د خیر اراده وکړي هغه ته منطق ورزده کړي، هغه ته فقه ورزده کړي، هغه په فقه باندې ځان قرآن او حدیث کې کومه فقه ده په هغې ځان پوهېږي. نو غیر مقلد د دې نه خلاص دی. صحیح، الله دې دوی ته هدایت نصیب کړي. امام صاحب فقه باندې اعلی اعتراض کوا چې تا پورا ویلی، یو قول دی لیدلی او بل دی نه دی لیدلی، اعتراض کوي نو تا دا پر دا خو جایز نه دي که نه. نو دا مسله واضحه شوه چې په روژې کې خوراک نه بعد ماښام لمونځ کول پکار دی، او په کوجا کې په غیر رمضان کې د اذان نه فوراً بعد لمونځ کول پکار دی. عارف خان وایي چې مفتی صاحب د تراویح باره کې څه ووایه، دا څه وایي که نه څومره دي، او په جمعه جمع کول سنت دي که څوک یې ځان له کوي هغه څنګه دي. عارف خان صاحب تراویح چې کومې دي په جمع سره د دې اجماع نه ثابت دي. اجماع حکم داسې دی کنس مسله باندې ځان پوه کا د تراویح په مسله باندې، ځکه چې د تراویح په باره کې هم په رمضان کې هغه عالمان چې د شیطان ملګري دي، شیطان رونه دي، ٹھیک دي، هغه په رمضان کې د خلکو په ذهن کې مغالطې پیدا کوي، وسواس پیدا کوي چې د تراویح لمونځ کوي او که نه کوي، هیڅ قسم فرق نه کوي. فرق کوي د تراویح لمونځ چې کوم دی د دې جمع چې دا د اجماع نه ثابت ده. نو اجماع حکم داسې دی لکه قرآن او حدیث حکم په اجماع باندې پوهېږي که نه، نو په اجماع باندې د اوازې کم که په اجماع باندې د دې حکم راغلی دی، ټیک دی. جمع سره یو سوال تا دا کړی جمع سره او څومره دي، او دغه د اجماع نه ثابت دي چې د 20 رکعته دي. ټولو مسلمانانو په د اجماع ده چې څوک یې جمع سره نه کوي یا د جمع نه انکار کوي، دا د اجماع نه انکار کوي. څوک چې 20 نه کوي
دا د اجماع انکار کوي. اجماع سره چې کوم حکم راشي نو هغه سنت مؤکده وي، په نه کولو کې سړی ګناهګاریږي. او چې نه یې منې بیا خو سره کفر ته پېځي. اجماع خو چې مانې نه بالکل بیا خو کفرېږي. او چې کوي نه بیا ګناه دې کېږي خو کمه، خو چې منې نه انکار ته کوي بیا کفر دی. نو دا رنګې تراوح حکم دی. بله واوره حکمت ته دی تراوح د لمانځه. دا حضرت عمر رضی الله مسلمانانو چې په دې باندې اجماع وکړه، په دې حدیث د لاندې وکړه چې نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایلی دي چې په رمضان کې په شپه خو شروع کېږي د ماښام نه بعد که نه، په دغه ټیم کې فرشتې رانازلېږي. یو خو د لیلة القدر فضیلت دی، لیلة القدر کې خو رانازلېږي خو په رمضان کې په هره شپه باندې فرشتې رانازلېږي چې څوک په عبادت کې مصروف وي نو هغه سره لاسونه میلاوي د هغه د بخلو دپاره دعا کوي. نو مسلمانانو یا حضرت عمر رضی الله په دې اجماع وکړه چې مسوتن نه بعد خلک په تراویح کې مصروف وي. تراویح لمونځ چې نه بیا خو مختلف کارونو کې خلک مصروف کېږي، دنیوي کارونو، نو د فرشتو سلام نه محرومه کېږي. دا کمه نزول چې کوم برکات کېږي که نه په د شپه کې هره شپه هغې نه محرومه کېږي چې مسلمان ترې نه محرومه نه شي. نو دغه په مسجدونو کې ګرځي، مسجدونو کې څوک په عباداتو ولاړ وي د هغه سره لاسونه میلوي فرشتې سلام ورسره کوي. نو چې څوک تراویح کوي هغه سره فرشتې سلام کوي، لاسونه ورسره میلوي. او څوک چې مسجد کې نه وي بهر وي مغلطې پیش کوي، غیر مقلدین وي یا دهریا وي، د تراویح متعلق خلکو ته وي مه یې کوه، کوې یا که نه یې کوه، هغه د دې ثواب نه محروموي. مسلمانانو اجماع په دې وجه باندې وکړه. په دې تاسو ته ما ووایي چې دا د اجماع نه حدیثونه هم ثبت دي او مسلمانانو په اجماع ده. 20 رکعته تراویح په مسجد کې دې نه کمې چې کمې دي دا تراویح حکم نه لري او مسجد نه بهر کېږي خو بهتر نه دي. صحیح دی. بل یو ملګری دی شاه خالد دی وایي چې موږ د عرب سره روژه ساتلی شو. جواب پوه شو. شاه خالد صاحب ته چې پاکستان کې اوسې نو عربو سره لمونځ به د خپل وخت وي، د پاکستان مطابقه د روژې به د خپل وخت وي. د عربو په وخت باندې د لمونځ کولی شي نه روژه. ابطال الباطل پوښتنه کړې چې دی چې عمده اردو سلام نعمان صاحب راغلی دی، مبارکي ورکړه د خو بله 13 هفته باندې ډېره ماشاءالله مبارک شه. دستربندي وه ډېر دوی مدرسې کې الله دې دوی ته خپل ځای ورکړي. لوی انتظام یې وخو چې دوی ته ځای الله نه دی دوی په کریا باندې اوسي. موږ ورته دعا کوو چې الله دې ورته په دغه روژې کې بندوبست وکړي چې خپل ځای ورته میلاو شي. ستاسو کومه علاقه ده؟ خبره پشتخره چټو پم سره داسې به الله در باندې څوک مهربانه کړي چې تاسو ته ځای درکړي شي. دا ابطال الباطل پوښتنه کړې چې دی د تاسو له ځای نه درکړي د خپل جنت کې ځان ته ځای پیدا کړي. جی بالکل یقینا دا خجی د ملګری پوښتنه کې دی چې عمده اردو تفسیر مونږ ته لږ وښایي چې معرف القرآن جی بیان القرآن معرف القرآن بیان القرآن چې کوم دی په هغه خو لږ ګران دی تنوي صاحب. معرف القرآن کې د بیان القرآن چې کومې نقطې دي هغه بیان شوي دي. تفسیر مظهري نقطې پکې بیان شوي دي. تفسیر ابن کثیر نقطې پکې بیان شوي دي. بیان په معرف القرآن او معرف القرآن ګوره او نقطو ته خیال کوه، نقطو ته. او بیا چې کله ته د قرآن پاک تفسیر وګورې نو د قرآن پاک چې کوم الفاظ دي که نه د الفاظ د هر یو تفسیر کې اول لغوي معنی ذکر وي لاندې به محاوره رستو تفسیر وي که نه هغه معنو لاندې د هر یو لفظ صیغه یې ګوره چې ماده یې څه ده د دې لفظ او د دې ماده څه ده او د دې لفظ معنا څه ده چې دا نقطه باندې ځان پوه کړي نو تفسیر باندې بیا ښه پوهېږي چې الله پاک دغه لفظ څه له راوړی. عربی کې یو بل لفظ هم کېدلی شي که نه په دې ځای باندې نو دلته یې دا لفظ ولې راوړی دی دې ته سوچ کوه. هغه به الله سوچ کوه چې ته په لاندې لغوي لغت باندې ځان پوه کړي. مثلا الله ویلي چې یو ځای کې ویلي چې وهو الرحیم الغفور وهو الغفور الرحیم، یو ځای کې رحیم مخکې کړي بل ځای کې غفور. دا سیاق و سباق سره سوچ ورته کوم مفسرینو هم دا نکتې لیکلي او د لفظ ماده ګوره چې د دې لفظ معنا دا اسم دا فعل او معنا یې څه ده نو دا لفظ ولې راغلی دی په ځای بل لفظ ولې نه دی راغلی دې ته سوچ کوه بیا به تفسیر په خوند باندې پوه شي. بل یو ملګری دی جی رمضان علي دې پوښتنه کړې ده چې اکثر خلکو ته
د شوګر سره سره بلډ پریشر وي بلډ پریشر دپاره اوبه څښل ضروري وي بیا بلډ پریشر کله کمیږي کله زیاتېږي نو دې وي چې بیا د روژې څه حکم دی آیا روژه ماتولی او کنه چې تا روژه نیولي او بلډ پریشر دومره های شي چې تا حالات به بدلیږي نو تا روژه ماتولی شي اوبه څښلی شي یوه روژه به در باندې فرض کېږي یعنې قضا به یوه روژه راوړې ابو حنیفه پوښتنه کړې ده چې چې نغدو څومره پیسو کې زکات لازمي نغد تا سره چې تقریبا 52 تولې چندی په مقدار باندې پیسې وي چې هغه لاک نه زیاتې دي سید خان وایي څوک چې د جمعې مبارکې په ورځ وفات شي نو قبر کې به ورسره حساب کتاب کېږي نه دا حدیث اگر چې ضعیف ته خو دا تواتر سره راغلی خلکو قبول کړی دی تلقي بالقبول دا خلکو دا حدیث قبول کړی دی نو انشاءالله چې قبول کړی دی بل حدیث کې راغلی چې چا د الله متعلق څه ګمان دی هر یو مسلمان دا ګمان دی چې جمعې په ورځ باندې مړ شو یا ما څوک مړ شي جمعې په ورځ یا جمعې په شپه نو ما به حساب چې دا ورستو کېږي حساب به راسره نه کېږي قبر کې د قبر عذاب نه په امان د هر یو سړي دا ګمان دی دی که نه دی اگر چې دا ضعیف حدیث دی د ضعیف حدیث په وجه دا ګمان جوړ شوی خو کېږي به داسې ځکه نبي علیه السلام فرمایي چې الله فرمایلی دي چې انا عند ظن عبدي بي زه د هر یو بنده د ګمان مطابق فیصله کوم نو زمونږ دا ګمان دی او دغه حدیث ته تلقي بالقبول حاصل شوی دی چې یا جمعې په شپه باندې جمعې په ورځ څوک مړ شي نو هغه سره به دا حساب رستو کېږي قبر غذاب به ورته او څوک چې وایي چې دا ضعیف دی او دا یعنی قابل عمل نه دی هغه دپاره به داسې وي چې هغه دپاره به وي غذاب نه چې څوک یې نه مني که نه الله نه دا ګمان کوي چې الله جمعې په شپه باندې ښه عذاب راکوي نو هغه دپاره به وي کم دهریا خلک دي دغه غلطۍ پیش کوي جی بل یو ملګری محمد زمان دی وی چې د جمعې خطبې دوران سنت لمونځ کولی شو چې کوم سنت د جمعې لمونځ مخکې دی آیا خطبې دوران سنت کولی شو که نه خطبې په دوران کې سنت نشته خطبې په دوران کې به خطبه واورئ سنت دي او خطبه اورېدل واجب دي واجب خیال بساتئ سید خان وایي مفتی صاحب په زړو اذان په روژه کې اذان دا محمد ریحان محب وي اذان په څومره وخت څومره وخت بعد ماښام مونځ ښه مایک کې سیف الرحمن څه وایي مایک کې شور خبره کې یا ووتو خاص شور کوي شاه خالد صاحب وایي چې عادي جواب د حیض ولا مسله محمد تاقی عثماني صاحب د دې جواب دی کړی السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته مفتی صاحب که زنانه په حالت د حیض کې انزال وشي په حالت د حیض کې انزال وشي نو څه به کوي غسل به کوي که نه کومه زنانه باندې چې غسل دی نو دا به غسل مؤخر کوي که نور هم غسل یعنی احتلام ورته موشي غسل په غب حالات کې د حیض په حالات نو دا به په دې باندې یو اوغه دی که نه غسل د حیض نه بعد چې کله دا کم غسل وکي دا د احتلام او د حیض دواړو دپاره څه شی دی کافی کیږي دمیل جیوئی وحدت الوجود کی تعریف کیا ہے دا سا عقیدہ نہ دا وحدت الوجود وحدت الشهود دا سا عقیدہ نہ دا دا د صوفیاء کرامو چې دا غا مشاهدات یو نو دا څه عقیده نه ده چې ته زده کوې دا زده کېږي نه په کتابونو کې دا په تعریف سره ستا نه زده کېږي دا چې کله ته تصوف کې منازل چې د توی کې سلوکو تصوف نو دا مسله باندې به پوه شي نو دا داسې عقیده نه ده چې دا به ته خامخا د دې تعریف په زده کوې په وحدت وجود وحدت الشهود به پوهېږي دا تعریف باندې څوک که زه در تعریف وکړه نو تله مزه در نه کي او زده کول ته دپاره ضروري نه دي د دې دپاره څه حکم نه دی راغلی چې وحدت الوجود ده دا مسله زده کایه ما یې زده کوه د سره یې زده نه کړې البته چې تا داسې تصوف سره تعلق وي په رښتیا نو دغه مسله به خود تا ته حل شي صحیح دی محمد ابراهیم حقیار وایي چې اختلاف د مطالبه اعتبار شرعي حدود څومره دي هیڅ قسم حدود تعین نه دی شوی خو د دې جواب ما درکړو چې اختلاف د مطالبه ته اعتبار نشته د عامو خلقو به دپاره دا حکم نه دی دا د قاضي دپاره دی ابطال الباطل وایي
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مفتی صاحب وعلیکم السلام. اللہ تعالیٰ آپ کو لمبی عمر عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ دې تاسو له عمر دراز درکړي. اردو تفسیر جواب مونږ درکړی. جمشید فاتح ورغزی جواب مونږ درکړی. ماشاءالله. وی آر هیرنګ داسې وی فار پېښور موږ پېښور نه تاسو وورو زید شور کوي کی دا بل وی آر هایرینګ دا څه اشتهار یې خپل ورکړی دی. ابو عبدالله سلفي چې کوم دی دا خپل ځان ښودلی دی ځکه چې دا د قرآن او حدیث دشمن دی، دا فقه دشمن دی، غیر مقلد دی. غیر مقلدیت چې کم دی دا مسلک دی د پره نه دی راغلی چې اسلام خور کی. غیر مقلدیت وهابیت چې کم دی وهابیان د دې مسلک ایجاد کړی انګریز ملکه وکټوریا دی د پره و چې دا مسلمانانو په ذهنونو کې وسوسې پیدا کړي، مغالطې پیدا کړي او دا مسلمانان د لمانځه نه منې کړي، د جهاد نه منې کړي، د دیني کار نه منې کړي. دا ملکه وکټوریا دی د پره دغه فرقه منځته راوړه او دې ته لوی لوی جګیر ورکړ. حسن خان ټولو ناول د دوی مشر چې بانی المبانی حسن خان صدیق حسن خان، نو دا مشرانو ته لوی لوی جایداد ورکړ چې تاسو د مسلمانانو چې کم مسائل دي په هغې کې کم اختلافي یعنی هغه مسایل چې کم دي فروعي اختلاف د مجتهدینو په منځ کې دی، هغه اختلاف چې د عوامو منځ ته راوړی عوام به پوهېږي نه، نو دې وجې نه به مسلمانان د دین نه زړه تور شي. نو دا غیر مقلدیت چې کم دی وهابیت چې کم دی دا داسې هغه ته راغلی دی، وجود ته راغلی دی دنیا ته. د دې په 1400 سال کې نظیر نشته، مثال نشته. په 1400 سال کې د نبی علیه السلام نه بعد تر اوسه پورې یو غیر مقلد چې څوک وښایي د انګریزي دورې نه مخکې نو زه 1 لک روپۍ ورکوم، څوک یې نشي ښودلی. که غیر مقلدیت صحیح مسلک وي نو دا به د 1400 سال نه خو روان وکنه. داسې کسان یو پکې نشته، یو فقط 2-3 نه 2-3 دانې نه، یو دانه څوک نشي ښودلی. په دې ځان پوهې چې غیر مقلد وي. غیر مقلد تعریف دا دی چې نه خپله مجتهد وي نه د مجتهد پسې روان وي بلکې د هغې دشمن وي، دې ته غیر مقلد ویلی شي. ښه نو غیر مقلد خو په خپله مجتهد نه دي او د مجتهدینو دشمنان دي. نو دا ابو عبدالله سلفي چې څوک دی د دوی تعداد بیا څنګه زیاتېږي؟ تعداد یې زیاتېږي یقینا دا د طلاق په وجه بنا باندې چې کم ځای کې طلاقونو شرح زیاته شوله. طلاقونو شرح چې زیاته شوه زموږ دارالفتاء ته چې څوک راشي ما ښځې ته 3 طلاقونه ورکړي نو موږ د قرآن پاک مطابق جواب ورکړو. قرآن کې الله فرمایلي فإن طلقها الطلاق مرتان فإمساك بمعروف او تسريح بإحسان. قرآن کې الله فرمایلي چې 2 رسې هوتا ته چانس شته، یو دې ورکه چانس شته رجوع که 2 دې ورکه چانس، خو 2 نه بعد فإن طلقها دریم دې ورکه چانسونه دې میس کړ دڼیا دې کړ نو ښځه دې لاړه خرابه غشوله مطلقه مغلظه شوه. مونږ ورته وایو دا ښځه طلاقه شوه بغیر د شرعي حلالۍ نه نشي راوستی. ځکه قرآن کې الله فرمایي فإن طلق فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره. نو تحللۍ نه بغیر نشي راوستی. دا قرآن پاک ترجمه مطابق فتوا ورکو د قرآن مطابق. نو سړی لاړ شي غیر مقلدین ورته وایي چې نه قرآن و حدیث پرېږده، صرف امین په زوره سره وایه. څوک چې لمونځ کوي هغه ته ووایه چې تا لمونځ نه کېږي، تا الحمدلله وویله، تا امین نه ووایې، تا رفع الیدین نه دا کار کوه ستا ښځه حلاله ده. یعنی نه حلالۍ ته پکې ضرورت شته، طلاق ته نه دی شوی، 3 نه چې 10 کړي نه دی شوی. دا د غیر مقلدینو تعداد په دې زیاتېږي. څومره چې د طلاق شرح زیاتېږي شرح په کومه معاشره کې چې طلاق شرح زیاتېږي، طلاق زیاتېږي د مسافرین چې کم دي د سعودي او د بار ملک دا طلاق زیاته شي. چې کومه معاشره کې د طلاق شرح زیات وي هلته به غیر مقلدین زیات وي. چې کم ځای کې خلک د طلاق شرح کمه شي نو غیر مقلدیت په خود به خود ختم شي. چې څو پورې د طلاق مسله ختمه شوي، طلاق ختم شوي نی تر هغې پورې د غیر مقلدینو وجود چې د دنیا نه ختمیږي نه. دارنگی جویائی وہ کیا امام ابو حنیفہ کا عقیدہ ہے کہ اللہ عرش پر ہے، اللہ موجود بلا مکان دے. تاوی امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ وی چې الله موجود بلا مکان دی. چا وی چې الله په عرش باندې دی دا معنا چې عرش باندې نور ځایونو کې نه دی د ذات په لحاظ سره، نو دا عقیده د مسلمان نه دی. او الله پاک د پر دی عرش عموما زائد عموما مکان دی، عموما مکان د جسم د پر وی ښه
چې جسم وی وجود لري، یعنی جسم چې لري جسم په مکان باندې په ځای باندې کینی، کرسی باندې کینی. سیده چې جسم وینا نو هغه پر مکان سمانا لري. ښه او کته وای چې نا جسم لري او عرش باندې ناست معاذ الله، نو دا د جسم ورته سبب دا د کفري عقیده ده، د خود غیر مقلدینو عقیده ده. نور مسائل خود ته ورزینا بس په دې مسایلو پس نختی وي. الله په عرش باندې معاذ الله عرش باندې ناست او توای چې نه دی ناست. چا چرته الله ویلي چې الله په عرش باندې ناست دی؟ الرحمن علی العرش استوى، د دې دا معنا هونه ده چې الله په عرش باندې ناست خو جسم کوي نسته، جسم نسته کوي کنه. نو الله جسم لري، جسم مجسمه او عقیده ده چې جسم سوي. نو الله تعالی موجود بلا مکان دی. د عرش نسبت الله پاک ته د الله د تعظیم د پر شوی دی، لکه خانه کعبه نسبت چې بیت الله د الله کور دی. ٹھیک ته عرش اوچتوالی ته ویل، لوی ته ویل شي الله لوی دی. دا مطلب نه دی چې الله پاک عرش نه کرسی مراد اخلي چې الله په ناس دی. دا غیر مقلدینو عقیده د دین ځان وساته. ابو حذیفه سے فرمایلی دی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، مفتی صاحب کے اتنے پیسے نقد ہو تو زکوٰۃ لازمی ہوتا ہے؟ جواب میں نے دیا ہے کہ 52.5 تولے چاندی کے برابر جو لاکھ سے زیادہ بنتے ہیں. رمضان علی 1,31,000 تک اگر آپ کے پاس نقد پیسے ہے یا مال تجارت ہے تو آپ پر مال تجارت تو جتنا بھی ہے تو آپ پر زکوٰۃ فرض ہے. محمد زمان رمضان علی جواب دیا ہم نے آپ کو. مفتی صاحب د جمعې مونځ خطبه دوران جواب مونږ ورکړی دی. محمد عثمان حقی صاحب الله دې تاسو په علم عمر کې برکت واچي. شفیع وزیرستانی سے فرمائی د رمضان مبارک پر روزہ او په عید کې اختلاف وي، وجه صدا اختلاف تاسو پیدا کړی دی. اس قسم اختلاف نشته دا چې کله تاسو علاقې مقامی قاضي اعلان کوي هغې پسې روژه کوه که نه، ته وایي زه افغانستان سره کوم، ته وایي زه سعودي سره کوم. اختلاف تا جوړ کړی دی که اختلاف خو نشته، په خپله ځان ته اختلاف جوړ کړی. د مسلمانو جماعت نه چې ووځې که نه، د ډلې نه، د اکثر خلکو نه، د جمهور ډلې نه چې ووځې، نو بیا به داسې اختلاف دې سره جوړېږي او دا ته د مسلمانۍ نه ووځې. بیا برید خرول څنګه ابراهیم خکو یارو برید خریلی شي، بهتر دا دی چې په کنچۍ باندې ووایي، کني په بلیډ یم ارخیلی شي. بهتر دا دی چې په کنچۍ به اخلي. حتیق الرحمن وایي چې مفتی صاحب روژه مې پروګرام کې باره هره روژه کې زمونږ پروګرام وي د اتوار په ورځ، لکه دا اتوار ورځ ده خو په اتوار په ورځ باندې نه، د پیر په شپه باندې اتوار په ورځ باندې مخصوصا د تراویح نه بعد وي. تراویح چې وشي وړې تراویح نو فوراً مونږ پروګرام شروع کېږي هر اتوار په ورځ باندې. محمد جمو الله دې تاسو بیمارانو ته شفا کامله عاجله ورکړي. الله دې تاسو دکان کې برکت واشي. دی وزیرستان نه دی محمد جمو. د افطار په ټایم کې کومه دعا پکار ده چې کومه دعا دې زړه غواړي هغه دعا کوه. دې دپاره متعینه څه دعا نه ده راغلې. افطار په وخت چې کومه دعا دې غواړي، کوم ضرورتونه دي هغه کولی شي. محمد زمان په روژه کې غسل دوران پوزه ترخول جایز دي؟ نه، په روژه کې چې غسل کوې پوزه به ترخایې نه، پوزې ته به صرف اوبه وړې، خولې ته به اوبه وړې، غړغړې به نه کوې. محمد زمان جواب مونږ درکړه. صدام خان وایي چې مفتی صاحب د جمعې په ورځ چې کم سنت دي د هغه کې د جمعې نیت کوې، که جمعې نیت کوې صحیح دی، که ماسپښین نیت کوې صحیح دی، ځکه جمعه هم ده او ماسپښین هم ده، او که خضر وخت وایي هم صحیح دی. رحمت ګل وایي چې سلام علیکم. وعلیکم السلام. رسول پاک باندې کوډې شوي دي، دغه ثبوت کوم ځای کې ذکر دی؟ ځکه چې مفتی منیر وایي چې په رسول پاک باندې نه دي شوي کوډې، یعنی تعویذونه. رحمت ګل صاحب د صحیح حدیثونه بخاری شریف کې صحیح حدیث دی چې په نبی علیه الصلاۃ والسلام باندې سحر شوی دی. کوم ځای کې چې څوک دغه اعتراض کوي چې نبی علیه الصلاۃ والسلام باندې سحر څنګه اثر وکړو چې سحر په اثر وکړو نو مسحور شو. مسحور سړي خبرې ته څه اعتبار دی؟ خبرې د نبی علیه السلام چې کومې وي یا د رسالت سره چې کوم تعلق دی، جادو په هغې باندې څه اثر نه دی کړی او نه یې شي کولی.
د نبی علیه الصلاۃ والسلام کم معاملات چې د رسالت سره تعلق لري، رسالت سره، روحانیت سره تعلق دی، روح سره، اسمان سره چې تعلق دی، وحی سره، په هغې امورو باندې د نبی علیه الصلاۃ والسلام باندې که څوک جادو کي، یعنې هېڅ هغې ذمه داري الله ویلې ده، هغې ته څوک نقصان نشي رسولی. جادو چې نبی علیه السلام ته نقصان رسولی، هغه مادي طور باندې، طبیعي طور باندې ورته رسولی دی. طبیعي طور باندې یعنی دا دماغ چې هم دی دا طبیعي بدن سره تعلق لري که نه. نسیان مسله چې پکې راغلې وه چې دا کار ما کړی دی او که نه، د دې وحي سره تعلق نه لري. څوک پکې وایي چې بیا نبي علیه السلام چې غسل مې کړي دی او که نه، دا مسله دا ځان نه وایي، داسې نه دي چې نبي علیه السلام غسل کړي دی او که نه دي کړي. غسل به نبي علیه السلام کوو، په هغې کې نه و اشتباه ورته شوي. لکه نبی علیه السلام که سړی وایي دا ما روټۍ وخوړه او که نه، دا ورته یاد نه و. دا مدي او طبیعي مسایل دي چې هغې لکه ته به په نبي علیه السلام راغله که نه، ته به د نبي علیه الصلاۃ والسلام طبیعت چې دا هغې کې هغه راوستو، اخلال به پکې راغلو که نه، هغې کې به د ځای نه به یې خطا کړو. نو دا مطلب دا نه دی چې ته به نبي علیه السلام ته طبیعي چې څومره امور دي چې کم د هغه سره تعلق لري طبیعت سره. جی داسې نه ده ویلي چې لمونځ مې کړی، لمونځ فرض دی، لمونځ کې څه کوو به نه وي. جی مفتی سلیمان افغانستان نه دي. مفتی سلیمان صاحب چې کوم دعا فرمایش کړی، دعا ورته کوو چې الله دې په زړه پورې چې کوم ځای د ده خوښ دی هغه ځای دې الله وده ورته نصیب کړي. تاسو ټول ووایئ چې امین. او دی وی چې والد صاحب ځمکه ګاڼه ایښې وي، هغه یو ورور ازاده کړي او ځان سره یې وساتي او نور وروڼو ته بیا نه تقسیمېږي، د دې څه حکم دی؟ دا خو دی په سود کې راځي چې یو ورور دی چې هغه شریکه ځمکه د پلار ځمکه چې پلار ګاڼه کړې وي، نو دی په خپلو پیسو باندې هغه ګاڼۍ نه ځمکه راخلاصه کړي او دی د خپلو وروڼو ته نه تقسیموي چې په دې کې ما پیسې ورکړي دي. دا پیسو په وجه باندې پیسې خو به طور قرض شوې که نه وروڼو سره، دا پیسې ځکه وروڼه به یې درکوي چې څومره حصه رسد دا به درکوي، خو ته هغه پسې قرض شو، قرض نه ته فایده اوچتی چې هغه څو پورې قرض نه یې درکړی، ته ځمکه نه ورکړی، فایده ترې اوچتی، نو تا دپاره سود دی. البته دا ځمکه ته په قرض کې ته یې سرولی شي، خو فایده به بیا ترې نه اوچتی، کار به پرې نه کوې. ښه جی دویمه پوښتنه دي چې یو سړی په قرض باندې ګړې واخلي او 2 میاشتې بعد هماغه بایع باندې بیا په نقد قیمت باندې په نقدو خرڅ کړي او دغه بیع عینه ده چې حرامه ده. جی دی وایي چې یو جینۍ په ښه لباس کې سړی خوب کې خوشحاله دا به الله پاک درکړي چې کومه جینۍ دې لیدلې الله به انشاءالله درکړي، تاسو په منځ کې به الله واده وکړي. بالکل نه. یو ملګري پوښتنه کړې دی چې 2 وروڼو اولاد کې یو الګ ته نیا پی ورکړل، نو آیا دې د تر لور سره بیا نکاح کولی؟ نه جی، چا چې نیا چې یو الګ ته پی ورکړي دي، د نیا چې څومره زمن دي دا د دې الګ یعنې د نیا کم لمسی دی، د دې رضعي رونه ګرځي، نو د رونو لوریانو سره نکاحونه نه کېږي. عاصم عمر وایي چې السلام علیکم، د توي ذات راویستل څنګه دي؟ فتا محمودیه ورته ممکن نه دی ویلي، په خبره باندې ځان پوهوه چې درته څوک وایي چې تا باندې دلته کې تویز شوی دلته کې دی، دا خو علم غیب دی، علم غیب د نبي علیه السلام نه چاته نشته. د نن سبا چې څومره ټګان دي عاملان دي چې عالم نه دی او عامل دی، دا ټګان دي، دې ته چې کېناستې او دی درته ووایي چې ستا دا مسله دا یعنې 100% یقیني، نو تا 40 ورځې لمونځ نه کېږي، حدیث کې راغلي ایمان نه دی خلاصوي. د ځینې پکې وایي چې زه عالم نه یم خو زما داسې د طریقې زده چې هغه عالمانو نه زده، دا طریقې د شیطاني دي. یا به تا دوی ته علاج لپاره 2 خبرې دي، یا به تا حکمت ډاکټري به دې زده کړي، یا به دې روحاني دعاګانې زده کړي چې په قرآن او حدیث کې دي. نو چې یو سړی عالم نه دی او ډاکټر نه دی، ساینس یې نه دی ویلی، خپله وایي چې زه عالم نه یم خو لیکن زه ما عملیات کړي، دا عملیات ځان ته نه د شیطاني علوم دي، ځان ته چې دوی عملیات ورته وایي. یا به قرآن او حدیث مطابق ته دم درود کوي، یا به علاج کوي د ساینس مطابق. چې ته عالم نه یې نو ته ټګ یې، د شیطان ملګری. دا دریم قسم چې ته وایې زه قرآن او حدیث مطابق عالمان هغه دم نشي کوي، ځای شي کوي، نو ته شیطاني دمونه کوه چې حرام دي. ته څه وایې؟ جی
دا ورمړو کې چې تکم کاغذ راوباسي پای کې لیکل راځي کنه هغه یو کیمیکل دی چې تش کیمیکل په کاغذ ولګای نو ښکاري نه خو چې کله تیلو کې واچي ګرم سیس کې نو لیکل ښکاري دا ټګي ده دا عامل دا ته وایي چې تا تویز ښیي دا علم چېرته دی دا نه په ساینس کې شته نه قرآن کې شته نه چې قرآن او ساینس کې نشته خو شیطان یې که شیطان نه علم زده کول خو کفر دی دا دروغ وایي دا چې څوک درته څوک چې چاته ورشي چې هغه ورته جادو ورښیي او جادوګر ورته ښیي نو دغه ایمان نه خلاصېږي حدیث بیا څه معنا چې داسې کس ته کېناستې دا خو کاهن دی دا یو شاید دی په دا فیسبوک راځي شاید ډېر ښه کار کوي یو کس یې راجستر کړی دی زیاد دی زیاد وایي چې ما سره داسې علوم دي چې هغه مفتیانو سره نشته نو ته خو شیطان یې دی الله بنده یا به تا سره ساینسي علوم چې ډاکټران به پوهېږي یا به تا سره روحاني علوم چې هغه باندې به عالمان پوهېږي چې عالمان پرې نه پوهېږي نو ته څه شی نه څه شی کوې خو فلمي اکټر به یې که نه نو د دې علاقې چې کم ځای دی دا زیاد چې کم دی دې علاقې کې عالمان نشته دا د عالمانو ذمه داري ده چې نورو ځایونو باندې احتجاج کوي هر څه کوي خپلې خېټې دپاره خپلې کورسۍ دپاره خو د خلکو ایمان نه د خلک خلاصوي یو سړی عالم نه دی نو دم درود کوي نو تا ولې نه راپاسې هغه د علاقې نه وباسې ولې نه هغه بندوې ولې نه هغه باندې حکومت ته رپورټ ولې نه که دا عالم نه دی نو دم څنګه کوي دم درود دپاره خو علم ضروري دی که نه ته چې خپله چغه وایې چې ما علم نه دی کړی ما قرآن او حدیث باندې پوه نه یم او مفتیانو ته هغه دم نه ورځي چې ما ته راځي نو دا خو دم کم دم دی چې مفتیانو له نه ورځي خو دا خو قرآن او حدیث نه ماورا دی نو دغه پکار دی چې شاید نه علاوه عالمان دې سره ودرېږي او داسې دا زیاد و د نورو ملګري تا چې دا ورمړو کې ووایي چې خلکو ته وایي چې تا باندې جادو شوی دی یقیني طور باندې وایي دا خو ایمان نه خلک خلاصوي نو د عالمانو له پکار دي دا علاقې عالمان چې دې ته ورشي چې تا سره کم علم دی یا به در سره جسمانی علوم وي چې عصري علوم ساینس وي یا به دیني وي که دیني وي نو په کم کتاب کې د ستا والا دم راغلی طریقې راغلی کتاب راته وښایه جزاک الله بل یو ملګری ابرار دی وي چې زکات اصل رقم باندې دی که منافع سمیت زکات په منافع چې څومره پې وکړې هغه به ورسره جمع کوې بیا به ورکوې ایک مولوی صاحب نے فرمایا کہ مسجد کے علاوہ کسی دوسری جگہ پر جماعت میں ادا نہیں ہو ٹھیک ہے عبدالواحد صاحب محمد ابراہیم السلام علیکم ہمارے ملک کے ټول ملایان ترویه او ترکته کې نه کېږي یا ترکته دا د نفس د خواهشاتو بندگان دي دا د الله بندگان نه دي دا د نبی علیه السلام امتیان نه دي څوک چې ترکته تراویح کوي ترکته خو ته وایي تهجد دي نو چې ترکته ته تراویح کوي نو تهجد څه شول نبی علیه السلام خو ټول عمر تهجد کړی ترکه 14 رکعته عاصم عمر وایي په خوب کې را ډېر سپي چاپېره وي په کاڼو یې ولم د قرآن هغه آیتونه تلاوت کوم ماشاءالله عاصم منیر صاحب شیطان د خطا کولو کوشش کوي نفس خود تا به نه خطا کوي انشاءالله د عالمانو سره اوسېږه صحبت اختیار کا صدقہ ورکا اللہ بد انشاءاللہ زندگی برابر کی سیف الرحمان ہوئی مفتی صاحب کچھ آدمی مجھے 8 تاریخ پڑھانے کے لیے رکھتے ہیں اگر میں 8 تراویح پڑھا دوں اس کے بعد میں باقی تو 8 تراویح لوگوں کو جو پڑھاتے ہیں تو اس کا آپ کو ثواب نہیں ملے گا نہ لوگوں کو ملے گا اگر آخر میں پھر باقی 12 رکعت پڑھتے ہیں اپنے لیے تو آپ کی تراویح تو ہوئی نہیں تا خو دوکا وکړه فراډ دی وکړه او اته رکعت دپاره چې څوک تراوه دپاره دی نیسي امام د امامت ورته مه کوه اته رکعت تراویح د سره شته نه ده حدیث کې چې راغلي هغه ته راغلي تهجد دی نبي علیه السلام ټول عمر کړي رمضان او غیر رمضان دا یو ملګري پوښتنه کړې فاروقي صاحب جی دی وایي چې یو سړی عمرې له لاړ شي بیا مدینې منورې زیارت ته لاړ شي واپسې کې چې راځي مکې مکرمې ته نو عمره لازمه ده او که نه جواب درکو تور غر وایي چې شارټ کلیپ جوړوئ نو چې ملګري نه جوړوي دا اتیق الرحمان صاحب یې نه جوړوي دا غني ناست دی تاسو ورته وښایه دا نورو خلکو جوړوي چې چېرته پکې داسې ټیک ټاک مک ټاک وي که نه خو داسې کلیپونه نه کټ کوي ضروري مسایل نه کټ کوي او نه یې جوړوي او بس د نورو وله جوړوي څوک پیسې ورکوي نو موږ سره خو پیسې شته نه که څنګه موږ ورته دعا کوو تشې دعا کار کوي نه رمضان روان دی نو امید دی چې جوړوي به او دی وایي چې دا یو زنانه ده یو سړی دی چې هغه عمره وکړه بیا هغې نه بعد مدینې ته لاړه مکې نه بعد مدینې ته ځي مدینې نه چې بیا راځي نو دی بیا هم د عمرې په نیت باندې راځي په طواف ته هغه به کوي احرام کې به او ښځې ته بیماري راغله مدینې کې بیماري راغلی ده نو بیماري د راغلي که نه د ټول هغه به کوي که نه صرف طواف به نه کوي عمره کې به دی
رابشي مدینه نه د احرام په نیت باندې عمره په نیت باندې ښځې دپاره خو بس نیت دی که نه نور احرام نشته او چې کله پاکه شي انتظار به وکړي چې کله پاکه شي نو څه شی به وکړي نه مراد یې وکړي او که دا باندې ټیم راځي یعنې دا ټیکټ ټیم یې پوره کېږي او پاکوالي ورځې پرې نه راځي نو په حیض کې د عمره وکړي یو دم دې ورکړي دغه طریقه ده سیف الرحمن وی جزاک الله الله تاسو ته عزتمن کړي ختمه شوه مسله تاسو سره ختم شول دعا به وکړو الله پاک ته زمونږ دغه تخصص کم ملګري دلته موجود دي کم زمونږ آواز اوري موجود دی دارالافتا کې زمونږ سره داخل دي الله د دوی علمونو کې په عمرونو کې په مال کې برکتونه واچوي کم ځای کې چې دي د علم منبع او چشمې دی وګرځوي د خلکو زړونه د دوی طرف ته الله مایل کړي الله پاک چې موږ دارالافتا ملګرو سره څوک تعاون کړي مدد ورسره کوي یا الله ته ورسره غیبي خزانونه امداد وفرمایي څوک چې بهر ملک کې دی الله پاک ته خپل وطن ته سلم او غنم راولي رمضان برکتونه دی الله موږ ته متوجي کړي خیر او رحمت سره دغه رمضان په موږ باندې تیر کړي هر قسم شرونه دی موږ مسلمانان الله په امان کړي بیمارانو ته الله شفا کامله عاجله ورکړي دغه دعا وکړو چې څومره مردگان شوي زموږ خپلوان دي پردي دي یا الله ټول اهل اسلام مردگان وبخي او یا الله دغه دعا وکړو چې اولاد نشته نرینه اولاد یې نصیب کړي مدرار صاحب د پر موږ دعا کولی شي الله واده ورکړي واده الله ورکړي اوس دا دعا وکړي چې الله دې نرینه اولاد ورکړي صدقه نه کوي خو دعا به ورته کوو تاسو ټول وایئ چې الله دې اولاد ورکړي دا کم ملګري چې دلته موجود دي आवाज اوري ودونه یې نشته په زړه پورې ودونه یا الله بندوبست ورته وکړي د ودونو ټول رکاوټونه ورته ختم کړي په زړه پورې ودونه یې نصیب کړي چې ودونه شته هغه ته اولاد نصیب کړي بیمارانو ته شفا کامله حمید صاحب زمونږ ملګری چې وفات شو زمونږ ته الله دې جنت الفردوس نصیب یتیمانو ته الله پاک څوک سهارا وګرځوي فلسطین مسلمانانو ته الله پاک غلبا نصیب کړي یا الله دې ظلم نه دی الله پاک په امان کړي یا الله اسرائیل چې دی هغه اصلاح په خپله کې سره تباه او برباد کړي کفار په خپله کې سره تباه او برباد کړي افغانستان مسلمانانو ته یا الله هغه امداد نصیب کړي د پاکستان مسلمانانو امداد نصیب کړي چا چې دعا فرمایش کړی دی موږ ته کمنټس کړی دی یا ټلیفون کړی دی او چا چې ویلي دي په ټول هفته کې دعا نه یا الله هغې دعاګانې په خپل دربار کې قبولې کړي په زړونو کې چې چا څه دعا وي ټولو دعا قبولې او منظورې کړي وصلی الله تعالی علی خیر خلق محمد وعلی چای مو تر کوي کنه تو چای نیس کړي چای واچو ځان ته